دارنگی حدیث پاک کی راغلی دا حدیث دا مشکات شریف تے جنازت ریدا جناب نبی کریم علیہ السلام خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ناس ندو جملے ہوئے مستریح او مستراح منہ. مستریح ہوئی صحابہ تپوسو کچھ قربان دا مستریح او دا مستراح منہ سم مقصد دے. مستریح ہوئی آرام مندن کی تا دا اللہ حبیب ورطوے مومن چھ بس وفات شو کنا آرام یو منتو لاڑی دا دنیا ستڑی والے ختم شوی غمونا یرے دا جبائی دا شیشتا و دا نشتا و بچے منار دے و بیمار دے ادا دے مڑکی گی ادا دے افلنے سڑے را پسے لگی دلے و زما حیالی عزت لی دا دے ٹھولو غمونو نے آرام و مندو. او کنے او سڑی گھٹ وٹ جوان دے نو علت خلق و آرام و مندو. علت خلق سو تردی پر راغلی جی دی علاقو دے زناورن تے ورام و مندو. بعض خلق ترغیز سپورسانی شی غشتے جی او ظالم جوان دے آن خپل مال تا مال ویلی شی نی حیا محفوظ دا تردی چی گره یادو ساتی بعض دا سی بد نصیب می چی دا آغای دا خلی دا وجه خلق جماعت تا نرازی بس بعض مشر راغلی وقتی ناز دے تالا خلا چولے امام لخلا چولے امت امام پریشان دے امت مقتدیان پریشان دی نو د مرگ سره خویل امام و غټولو خلقو محلی والا ویل ساو آغستا او د ظالم د ظلم د وجندانن جباران بند دی دا زمونږ اعمالو بند کړي الله سره د اوبو څخه کمې دی د سترګو په رب کې بوریزم راغلی اجي موږ سو جمعات نوزو بیا به نالی او خوړونه ټول بهیږي دا زمونږ اعمالو زمونږ ظلمونو دی بند کړي. نګور د دې باران نه کېدو د وجنه تمام حیوانات حشرات الارض ټول انسانان پریشان دي ایله خوای آرام مندو. نو رب العالمین فرمائی ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے مرگ خامخا راضی خدا پتہ نہ لگی جی مرگ نہ پس حال جوڑے گی. تو دی دا پار بس دا جماعت کی جی خلق راجم